زنانه په دې منځنۍ ګوته باندې ګوتۍ په لاس کولی شي او که نه، ځکه چې دې نه خو یې رسول الله سلم منع کړې ده، نو زنانه هم په دې منع کې داخل ده او که نه؟ جواب: زنانه دپاره دا جایز دي چې دا په هره ګوته باندې ګوتۍ په لاس کړي. هر ګوته که هغه منځنۍ ده، که هغه د توحید ده، دې ته د توحید د شهادت ګوته هم وایي، د مسواک ګوته هم وایي، منځنۍ ګوته دا ده، بیا ورپسې دا ده، بیا وړه ګوته ده. نو دا په هره ګوته باندې ګوتۍ په لاس کړي زنانه یادو. که حدیث کې نهی چې راغلی د صحیح مسلم کې حدیث ته ابو موسی علي رضي الله عنه وينهاني رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أتختم في إصبعي هذه أو هذه فأومأ إلى الوسطى والتي تليها. ورسول الله صلى الله عليه وسلم زمن كلاهما شي قتيبة ديكي ناجي أو ديكي ناجي، إنه منزني قوتا أو سباحة قوتا، یو دا منځنۍ شو وسطا او د بیت سباح. بل روایت کې خوازی راغلی دي چې منځنۍ ګوته او د تشهود ګوته رسول الله صلی الله علیه وسلم زمونه کړه. دا نه هی د سړو لپاره، دا زنانو لپاره نه ده. ګورې نو زنانه له جایز دي چې هغه په هر ګوته ګوتۍ په لاس کې، خا نارینه به په کومه ګوته په لاس یې. نو حدیث کې دې سره دي په صحیح مسلم کې دی چې کان خاتم النبی صلی الله علیه وسلم فی هذه واشار الی الخنصر من یده الیسرى. د رسول صلی الله علیه وسلم ګوتۍ انس ابن مالک وی په خنصر ګوته باندې. خنصر په عربی کې دی وړې ګوتې ته مو وی او یا دې ته وی، دا دوه ګوتې، یو دا وړه ګوته، یو دې پسې چې کمه ده. نو نارینه که ګوتۍ په لاس یې، دا دپاره دا طریقه ده چې یا په دې وړه ګوته یا ورپسې. خو غټه ګوته، عفوا، منځنۍ ګوته او د تشهود ګوته، په دې باندې ګوتۍ هر څوک یې نشي په لاس کولی. نارینه نارینه یې نشي په ګوته کولی. هر چی زنانه دي، نو هغوی په هر ګوته ګوته یې هغه په لاس کولی شي. امام نووي رحمه الله یو قول دی، هغه وایي: اجمع المسلمون على ان السنه جعل خاتم الرجل في الخنصر. په دې باندې د مسلمانانو اتفاق دی چې نارینه به ګوته ګوتۍ په دې وړه ګوته، یا ما تاسو چې خنصر بعض علماوی د بلې ګوتې ته موي، د دو ګوتو کې په ګوته کولی شي. هر چې زنانه ده، نو هغه وایي: واما المرأة فإنها تتخذ خواتيم في أصابع. هغه په هر ګوته به ګوته کولی شي، ځکه چې مقصد د زنانه هغه ډول او سینګار دی. هر چې نارینه ده، هغه دغه مقصد نشته. او چې رضا نیاسي دغه جوړ کړی ده، چرسیان بنګیان ونده کېدی، ملنګان، او ټولې ګوتې ډکې کړي، او یا اسی د ځان نه دیسې دو ته شټایل ښکاري، او شټایل نه سړی سم لیونۍ ښکاري چې ډېرې ګوتۍ په دې ګوتو په دې، بلکل پکې سړی لیونۍ ښکاري. ګوتۍ که د یو سړي شوق وي نارینه، د سرو زرو ګوتۍ خو حرامه ده. دغه شان دا ډېر غمو ممو والله هم مزه نه کوي، ځکه چې زنانو سره لګي مزیداره ګوتۍ د سپینو زرو، او په یو ګوته ورواچي بس یو ګوتۍ دا سړي پورې بیا مزه کوي. او دې نه اخوا، یعنې تاسو ته به زه یو قول عجیب ووایم د بعضو علماو، اگر که قول کمزوری دی، وایي سړی ګړۍ نشي په لاس کولی، او دا فتور کې بعض علما، ما په خپله دا لیدلي کتابونو کې، وایي سړي دپاره ګوتۍ په لاس کول ناروا دي، ځکه چې وایي دې کې زنانو سره مشابهت راشي. زنانه چې وایي دا بنګړۍ یا څه شی چې لاس پرې ښکلی کوي، نو دې چې دلته ګړۍ په لاس کې لرې نه، دا بنګړۍ ښکاري. یعنې دومره په دې مسئله کې سختي کړې ده، اگر که قول د هغوی کمزوری دی. خاصه خبره مې دې پورې وکړې چې یعنې نارینو له پکار دی چې د زنانو د عاداتو نه ځان لرې ساتي.